ما ملنگكا ما لغمرا تخوشال سات ستمرا مرشد متا يزستا موري مرشد متا يزستا موري ستا عشق دي ستا شي نسيب عشق دي نسيب شا عشق دي نسيب شا عشق دي نسيب شا نام صدا سمير سميرة ریګما ام زما په اجازه دلته ناشته ما سوچو کو چې سمیر یو سورزی سره خوشاله کی تاسره خو تا په کوم ځای چې ته ناشته استا زنه دي ز پاس دلته نشاباش سمیر تا وانه غریدل داسې سره ته نیغ نیغ کوری اول دې چرته خولي جنانه دلی دلیسه سپاس ما ویل کنه دا زستانه دی زما دی پاسا پاسا وایا وې بچې زه سړې يم وایا وې بچې زه ناري نه د سړو نه نفرت ته زما ناري نه بنه جوړېږي چې غټ شي نه به جوړېږي ته به جوړېږي زما ملګری تابا زه سړې جوړې دو ته نه پرېږدم تا نه به جوړوم زه خپل ملګرې وایا د شاکرې ملګرې به جوړېږي جوړېږي به د شاکرې ملګرې سمیرا د شاکرې ملګرې سمیرا
شاباش. شاكري حقیقت نه خو تاسو بیخی نه ای خبر دا هغه راز دی چې ما سره به قبر لزی. ملغمرا تخوشال سات ستمرا مرشد میں تی زستا موری مرشد میں تی زستا موری ستا عشق دے ستا شی نصیب عشق دے نصیب شا عشق دے نصیب شا عشق دے نصیب شا
کو ہرس زسمید الغوارم زمری ملنگ کا ملغم مرا تو خوشحال سات ستم مرا مرشد میں تیز ستا موری مرشد میں تیز ستا موری ستا عشق دے ستا شین سی دا چے والا بچی مننا مورے سرستو ناستے او دا وګوره دا څومره مزه کوله ها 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 دا ما خیال دی زما شه وا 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 هم مور مې شاته په جلا را روانه ده او ستن ناشته کنه دا وګوره ها چې دا وګوره استمه نه نه ته چې اسکی نه نه زنه سکم په یو ورځ کې دا کور څنګه تش تش کاری قسم دی ما ته خدا سخکاری چې لکه اوس په ګوګو د هغې کمرې نه د دغې زینه په چغو سرو منډو به راشي وی با مورې زما چې چرته ده د ګوهر مورې همدغې په وجه خو ګور کې خوشحالي به سپرلی و هغه زمونږ لور نه زوی و الله دې نصیبونه ښه کړي بېشکه آمین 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 د ګوګو پلاره د دې غټو کورنو د دود دستورونو نه خو زه خبر نه یمه خو پته نشته چې د دوی په کورنو کې به دا ناویانو له د ړومبي سحر د ناشتې وړو رواج یو کو نه خیر ما خو ځکه بشرا نن شپې ته پاتې کړه چې دا زکیه به ورشي او ګوګو له به ناشته ویسي خو د دې هر سوس هیڅ ضرورت نشته ولی لالا د تاسو څه وایې هر څه تیار دی ما خو د هغې د خوښې هر یو ډش پخ کړی دی سلیمه څه خبره ده ووایه سلیمه خپل مور پلار ته ولې نه وایې تاسو چې د سمیر صاحب کم شرط دی تر څو به دې دا بوج په اوږو پروت دی شرط څنګه شرط زما د زړه چې دی که نه پخله روزی دادا څه خبره کوي وایه کنه زړه مې درزیږي څه چل را باندې کیږي وایه کنه څه خبره ده سمیر هم دغه شرط ایښی و چې د واده نه پس به د ګوهر دې کور سره هیڅ تعلق نه نه به مونږ هغې سره میلاویږو نه هغه مونږ سره اله داله داله څه شرط شو دا څه شرط هم ایښی دی دا تاسو څه وایې ما ته خو ګوهر داسې څه خبره نه ده کړې او که داسې څه شرط وم نو تاسو ومنلې څنګه نو نور مې څه کړی وې جهانگیر د جیل نه بهر راغلی و که څه مسالې جوړه کړې وه نو څه به کول مونږ اول هم پې تیزاب اچولي و ګورې پټول مالت کې بدنامه کړې وه او په داسې کې چې دومره خرج ته راغلی وه نو په دومره وړه خبره باندې ما انکار کړې وې لیونی وم زه څه راشي واورې دا وړه شان خبره ده دله وای په یوه لحظه کې دې زما لور پردی کړه تا کمبخته دا وای چې کوم ځای داسې مور او پلار یي چېرته داسې ورور یي چې خپلې نیازمینې خویندې لوڼه په شرطونو باندې ودی ځوانه جینۍ چې ټوله دنیا ورته ګوته نیسي نو په کور کې ساتل هم د یو عذاب نه کم نه یې مورې او تاسو خو خوشحاله شئ چې دومره غټ کور ته لاړه هغه په میلاوېدو نه میلاوېدو څه فرق پرېوځي یاره ګوګو به هلته په خپل محل کې ناسته یې مزې به کوي زمونږ صرف د هغې خوشحالۍ سره کار دی خو اوس مونږ دلته ناست یو ماتم کوو چې مونږ سره یې ملاقات نه کیږي ها که زه تا ته ده ووایم چې نن نه بس په د کور نه یو قدم هم نه بار کې نه به مور او پلار سره ملاویږي نه رور خور سره نو ستا په زړه به څه تېرېږي څه دا که نه دا د ړومبې ورځې نه زما دشمنه ده خبردار که بیا دپاره دې زما مقابله خپلې خور سره وکړه نه خو چېرته زما زوړ عاشق په ما تیزاب اچولو کوشش کړی او نه مې چېرته خپل مالداره سیټ ګیر کو او نه مې محل کې کور جوړ کړی پوه شوې زما خو قسمت خراب شوی وو چې په دې کھنڈر کې زما واده وشو زما خو ژوند تباه شو دلته
خا نتاسو دواړو خزه خاوند د کندرنا د وتو لپاره دا ټوله لوبه جوړه کړې وه. سلیمه بچی ووایه، په څومره کې د سودا کړې ده زما د ښایسته لور او د خپلې خور؟ ښه، په ځای د دې چې تاسو ما له شباسي راکړي چې ما دره دومره غټه مسله حل کړه، تاسو خو ما پسې ونښتې. ما تاسو ته د سمیر شرط وې، نوره ستاسو خپله خوښه ده. که په خپلې لور باندې کور ورانول غواړئ نو ورشئ، هم اوس ورشئ او میلاو شئ ورسره. پلیز تا ریاکٹو نکی تا سنی رازی نا راشا السلام علیکم ویلکم ٹو سمیر ویلاس مس گوہر رشید گوہر سمیر میں دتا زکا ہونے وچ دا ٹائٹل بزیات مدستا سر نہیں سمیر جی کلا وڑو کیو نو داغه بد خپل لو بو د سیزونو نم ډیر زر زړ موړ شو هغه باغ ټول سیزونه مات کړل او به غرزول ته خپل لالچ او د پیسو هوس په دې جال کې ونخلولې داسې اسم نشته ما داسې لالچ دپاره دا واده نه دی کړی دروغ مه وایا ستا کور والو د رشتې په وخت دا شرط ایښی و چې موږ له دولت راکوي پیسې راکوي نو مونږ به د خپلې لور سره اس تعلق نه ساتو اس رابطه به ورسره نه ساتو داسې نه ده زما کورواله بیخي داسې نه دي ښه زما کورواله داسې نه دي اے بیگم صاحب ستا کورواله ستا رشته نه ده کړې ته خرڅ کړې په سمیر باندې داسې نه ده الزام دی دا تهمت دی په ما ما وایي که نه چې زه او زما کورواله بیخي داسې هلو از ایوریثینګ اوکے چرته د کله نه کالز کوم آفس تم نه راغلې لا واټ هپنینګ هیڅ نه بس اسی لک ډاون هم ذکر نه غلم ولی خیر خو دی او خیریت دے لگ پسر میں درد دے ٹک بشما نو پسر خبر یہ درد وی کنا
د ټولی دنیا ټینشن چې تا په خپل سر باندې اغشتې دی، جسٹ چل فار بیڈ، یو دوه درې ورځې آف واخله، ریلیکس شه. ته هیڅ بیسه پریشانه کیږي، زه ټیک یم. خزه لیسن، زما ډیر سره خبرې شوې وې، هغې وې چې سبا د سمیر ولیمه ده. ناو آی ڈونٹ تھنک وِد دی ایپل میک اٹ ٹو دی ولیمه. نو آی تھنک زو تبه یوازې لاړ شو التا مبارکی به ورته ورکو، اس گفت پم ورته ورکو. بیکاز یور ډیر امپورټنٹ فار ڈیلیگیشن سره زموږ چې کم میټینګ وو هغه فائنلی دی، او کدا اوس موږ مس کو نو دینه پس چې کم اپوائنمنٹ دی بیا باغه نه کیږي. سو آی تھنک ولیمه لتک ګران دی. فار ناو وٹ کین وی ڈو از ولیمه به پریدو، بیا به لاړ شو. وٹ ڈو یو تھنک؟ ته یوازې لاړ شه، زما د تلو څه ضرورت دی؟ دا څه خبره شوه؟ اوس ما دا ډیسایډ کړی چې زه به اوس چرته هم یوازې نه ځم، او چې موږ چرته هم ځنو یوځای به ځو. آی مس دیٹ پارٹ آف مای لایف. اوکے بای. پلیز تاسو جڑا بن کے زکوم سمیر سر خبرہ دھاسے سوک رشتے نشی خط مولے اغستہ سو لردا پریشان کی گئے میں پلیز زما وڑ ماشو ما بچے ہمیشہ غولی ور کے قربانی زمونگ بد نصیب د پارا د دین خو خو بچے ما دا غی وعدہ ما کے کور کے کڑے ہو کہ ملک چی ور سر وعدہ کول غختل کم اس کم زمونگ پ شانتی خو. اے بچے بشرا هغه سره رابطه نشوه؟ زه سهار نه د نمبر ملاویدو کوشش کوم خو نمبر بند راځي. هو نه بند کړی دی. آو چرته مو درشه وی د یوې معمولی شانجینې د سارنې مې درته ویلیو. کار دم راته سمره فضول ویلو ها د دومره روزو نه سړی پسین ختم ما دربار والی روس دی. اوس لاړم نو معلومات یو شو وری نیکله لک بسکټم راوړی خو به رکه مخکې موایا کنه د غالک شوک دی. اوس چا کرے دی یعنی چې وال کې بیا نه ویند تا اوم تل تبا دی خاکم شوک دی. هغه کاشف نوم دی دا هغه چرته پلوی او چت دفتر کې کار کوي. هغه کار څه کوي خو د دفتر ټولې جینکې په خپل دام کې ګیرې کړې دي. داسې وې کویدن شوې ده داغه. اوس خو به د سیټ زوم جوړ شي نو بیا هغه ورځې ګوګو سره دومره په مینه ولې خبرې کولې؟ هسه څه کار دی؟ نو دې کې د حیرانتیا څه خبره ده؟ د معمولي شان خبره ده. اوس یې نن سبا د هر چا ګرل فرینډز وي. اوس ده ته وګوره د دم درې څلور دي. نن سبا یوم نشته او زما په قسمت کې خو ستاسو لپاره چای جوړول لیکلي دي. کړه ته مکوا تاسې ښکاري چې دغه بې وفا ژوند په تود تنور کې د ور اچولو وخت راغ. تصویرونه خو سره دي که نه؟ نو آخر تا خپل ذات پورا کو کما خبر چې تروسه دې دروازو دیوالونو دننه وا اوس په دې جینې په وجه ټولې زمانه ته ورسی. ما د ډاکټر کریس سره خبره کړې ده. زه غواړم چې ته د لږې مودې دپاره لندن ته لاړ شي. چرته هم نه ځم زه، نه ځم زه لندن ته، نه ځم ستاسو ډاکټر کریس له
چرتم نظم سے خفه ما ته پته ده ولی نن پته بدو لگیدل چې زه د واده نه پس پړومبی ورځ آفیس ته لاړم. اصل کې ما صرف تاله ما تاله لږ وخت درکول غوښتل چې ته سیٹل شي. لږ وخت ممه سره تېروه. دا کور خپل جوړ کا. ټول ورځ ستا په سر سورېدل نه غواړم. گوہر زما کمرے تو سکرا گلی اس سے نہ ہو نورا گلی نو دا زمان مارے کہ زما بلو زما یو بلو شال زړند وي هغه هغه ښکاري نه هغه چېرته دی هغه شال نو تا تا هغه تا تا نه دی لیدلې هغه شال نه خبر نه یم چې چېرته لاړو زه یې ګورم چرتا دا خو نه دی او همدا دی
لا نویده کنه نویده زکا پویه که نه چستاسو چیزونه بسنگه اکتم دا چه سره خبری که سمیر چه سره خبری که ها ماتب سب و سکه چی سمانه بغیر خو نور سوک نیشته با دی کمره کی اونگارا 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 شته سوک اونگارا سوک سوک تی سوکم نشتا گورا کنه صرف صرف تا و زیو آو سوک نشتا ها؟ سوکم نشتا سوکم نشتا دلتا نه نه آخا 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 دمین زو نباسی دمین زو نباسی آخا آخا زمان مرگری دا آخا زمان مرگری دا زمان زما ته تنهایی مرگری دا آغا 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 ما سره ډیره زیاته مینه کوي هغې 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 ماله خوشحالیانې را کړې دي هغې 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 طاقت را کړې دي زما دونه خیال ساتي د وړوکوالي نه د وړوکوالي نه صرف هغه یو وه چې زما خیال به ساتلو پلیز هغه د مینځو نه باسي هغه د مینځو نه باسي کلی د مینځو نه باسي ته پریشانه کیږم ما ها ما پریشانه کیږم د من زینو باسم ما دنه جدا نه کی ګوري او کتا زمون په منځ کې درات لو کوشش وکړو نو زمانه بد بسو کم نه وي ستا شي نسی زما هجر دی زما شي نسی خبری دا دنیا د زناورانو نه ډکه پرته ده یو لوی ځنګل تکه توره تیاره او یو زخمی شوی خاپیری یا و داسې زخمی شوی ښاپیری چا پسې چې ځنګلي ځناوران شوي دي ته خبر یې سمیر ستا د ملګرې شاکرې په ژوند کې هم یو ځنګلي ځناور راغلی و خود خبری دیر خطی نه خبری تا زپریدا توسلا معصوم یه دیر ور کوٹه یه دیر
خو چې غټ شي نو ته خو به هم ځناور شي. ځکه چې د یو ځناور اولاد هم ځناور وي که نه. دا څو شي په تاسو؟ په ماشومتوب کې خو ډېر معصوم یې، نادان یې. ها چې لوی شي، چې لوی شي نو ځناوران ولې شي؟ ځناوران ولې شي چې لوی شي؟ ولې ځناوران شي؟ تاسو سره یم، ستاسو د هرې یری سره د جنگ دپاره تاسو سره ولاړه یم. او دا ته چې بیا بیا سکه مور ذکر کې، هغه د خپلې سکه مور د بې وفایۍ په وجه د دې بیمارۍ ښکار شو. او تاله چې په کومو سترګو کې د کتو ضرورت دی، هغه اوس د بل چا دی. لاړه بامبیرې بل بورا سره والوته، او مونږ دواړه تشې منګولې مروړو. ولې نن زه ستا میکپ وکړم؟ سم سم بکې ستا عشق دی ستا شي نصیب.